پام کوي فکراره فکراره پام کوي پام کوي شاهینا شاهینا خوش می کوي تاسو له مراد څخه وړي خوش می کوي پاسهګا مخکشه خبر یې وکړه زرګبا زه د سندريان له ډلې نه سلایم دا خبرې پرته له کوم فشاره مجبوریت نه کوم د سندريان ډله د ترکیې د اردې یوه ځانګړې ډله ده چې د ترکیې د امنیتي ځواکونو په امر سوریه کې ډول ډول ته راګرځو ډله ده هر ډول وسلې او مهمات ورکوي څوک چې دا کار مخته بیایي هغه د سنګوریانو ډله ده جلیس تا بخواه خبری وکړی ثبوت پیدا شو ته موږ ته وسلې نه راکوي د ترکیې د اردو اړوند ځانګړې ډله سنګوریانې راکوي هغه ویډیو ته هم دلا سره ولېږه سمه ده په یو ساعت کې در لېږم خو په دې سنګورې څه وکړو په تماشه زه بیا خبر درکوم سمه ده له پولې نه تېرېږو چمتووالی ونیسئ زر کوئ زای ګورم قماندانا زاورک شاه زبای سردار قماندان سره اړیکه ونیسم همدا سیمشا الک پاتې اخلاص شو آها خلاص شو ګورم ماشا ځان کې داسې کوم ځای نه دی پاتې چې په ګولۍ نه وي لګېدلی پورته شه یو قدم واخله چې پښه دې څنګه ده ماشا مریم وایه تا راته وویل چې زما د ملګرو ځای دی یا ته راغلی هو هغه ځای راته معلوم دی دا سې چې نن نظر کاوه ډاکټر هم دا اوس حرکت کوو ګورم ماشا از درته یو څه وایم حالت بیخي ګډوډ شوی ته نه خبر ما درته حال ونه شو وایم لای کله چې زه درمالو پسې درملتون ته لاړم تلویزیون کې مې خبرونه واورېدل یعنی موږ چې کوم عملیات ترسره کړي له هغه نه ټول خلک خبر شوي دي ماشا یعنی زموږ په اړه څېړنې پیل شوي موږ لټوي ته خپله ښه پوهېږې ماشا زه خو وایم چې مګ باید له قرارګاه سره اړیکه ټینګه کړو له هغوی سره باید یو ځل خبرې وکړو ماشا زه به هغوی ته خبره وکړم بنقوه زما غږ اورې ځواب راکړه جلدي بنقوه اصلي
مشرا والله چې دا اصل ده مشرا دا اصلي غږ مې واورېده دا اصل ده ورسره خبرې وکړه خدای له تا نه ډېر شکر کوم ژوندی دي اصلي غږ بیا اورم دوام ورکړه سردار وروره ډېر شکر دی خدای چې ستا غږ مې واورېده اصلي د نازا شاهین او هاوین حالت څنګه دی ها ته چیرته یې اصلي سردار وروره اصلي دا بوزای اصلي ګرانې د نازا شاهین او هاوین حالت څنګه دی ماشا ده خدای لپاره ته خو یو څه ووایه کنه اصلي اصلي ته شول ځواب راکړه چیرته یې اصلي خبرته د نن عشاء زناورا زناورا خوشی میگی خوشی میگی رازا زناورا رازا کارملارای کارملارای بریک دی زتا خپل خبرته د نن نکو الله الله گوره ماشا لکه چه کما پیخ شوه یاده چه اگه خبری نشک ولی اکم تره اگر لاغی نمو خبره تکتا ولی ویو چه خواه جلا یو چه خواه اصلی زواب راک اصلی دکتره زرکاوه چیزو زرکاوه زرکاوه سمانه ماشا مانیم خوره موتر باید تیز بزغلا ولش یعنی تا ده ماشر چنگ تا لاراشا زن لاراشا زن ڈاکٹرا زر کبا بیڑا بکا زر کبا ڈاکٹرا زر کبا لمارک نہ دومرا مڈارے گا سن گورے سنگوریان هیچ کلم لمرگ نداریگی زناورا حقا تاسیه چه لمرگ نداریگی موک هر وقت مرگ ده هر کلی وای زناورا پوش بی دو نیسای بی نیسای خدا داسی جدانو مراشا سنگوری قبر کیو غرصفای خوشی کی خوشی کی کماندان صاحب زه ژوندی ونیول شوم خو بیرته وژغورل شوم ډاکټر هم له ما سره دی ډېر شکر دی خدایه آخر مې هم ستا غږ واورېده نور کسان چېرته دي کماندان صاحب اصلا نازا شاهین د هغو وحشیانو په لاس کې دی خدای دې ورسره مرسته وکړي وبشه سرداره ته باید سمدلاسه بیرته راوګرځي سنګوریانو چې په سوریه کې کوم عملیات ترسره کړي رسنۍ خبرې شوې د سنګوریانو د قمندان په توګه ستا په اړه څېړنه پیل شوې ده زه د فشار لاندې یم راوګرځه پوهېږم قمندان صاحب خو ما د خپلو ملګرو ځای پیدا کړی زه باید هغوی وژغورم څلور وی ساته وخت لرو سرداره خوشم قمندان صاحب امرم پر ځای کېږي وکشه سرداره جلیل هم دلته دی دولس والے روختون طرف لال شو بھائی حالات یہ خنا دے خوشم کماندان صاحب خوشم جلیل سوک دے جلیل اصاب خراب ہے جلیل یو دیر زڑوال او غیرت من سڑائی دے لخبال حباد مایان ڈل گئی مشر دے برور میں دے بے زایا سر زوری مکاوا کنا چارا دے کوم ز چ سوای ما ما غوکا دریم یشت کی گچ خپل کور رنی دی پریخی اوس ما سان کیو سیگی نور نخپل کور تلاشم امیشا
ګوره قمندان صاحب داسې مه کوه. درته مې وویل چې کور ته نه ځم. نو کور ته نه ځم. که کور ته لاړ شې مور مې خفه کېږي. وایي به ورور دی قمندان دی ولې دې یوازې پرېښوده؟ که ومې وژنې هم زه کور ته نه ځم. ته هم نور ناسب خرابي مه کوه. زه کور ته نه ځم. ښاغلی جلیله، غږ دې آنلاندې منزل ته راځي، نورو ناروغانو ته مزاحمت کوي. څه وکړم ډاکټرې، کله چې د عملیات کوټې ته لاړم زما د مخ پوستکی به رانه لرې کړي. ماشاءالله ښه شوی ډلګۍ مشره. لږ وخت نه خو خبرې ښاغلی جلیله، د سیرې د بدلولو وړاندیز دې هم قبول نه کړ. اوس نو د پلاستیکي جراحي په وسیله چې څومره مخ دې جوړ شو هماغومره به جوړ شي. په خبره پوه شوې؟ دې خبرو ته څه اړتیا ده؟ ته به وایه چې موږ نه پوهېږو. قمندان صاحب، خبرونو کې سنګوریان ښکاروي. ممیشه تلویزیون روښانه کړه. درنو لیدونکو، ویل کېږي چې د ترکیې اردو اړوند د سنګوریانو په نوم ځانګړې ډلې پرته له اجازې نه په سوریه کې عملیات ترسره کړي او د خپل اردو اړوند وسلې یې سوریه کې په ترهګریزو ډلو ویشلې دي. اوس نو پام وکړئ په دې اړه د سنګوریانو د ډلې یوې عسکري خبرو ته. زه د سنګوریانو له ډلې نه اصله یم. دا خبرې پرته له فشار مجبوریت نه کوم. د سنګوریانو ډله د ترکیې د اردو یوه ځانګړې ډله ده چې د ترکیې د امنیتي ځواکونو په امر سوریه کې ډول ډول ترهګریزو ډلو ته هر ډول وسلې او مهمات ورکوي. دا څه وایي؟ څوک چې د کار مخته بیایي، څوک غواړي چې د سنګوریانو نوم بدنام کړي، همدارنګه هڅه کوي چې د خپلو جرمونو پله په سنګوریانو واچوي. انشاءالله چې سردار قمندان صاحب دا لوبه خرابوي. قمندان صاحب سامادا سردارا څه خبر را ده ماریا؟ تا ده هغه زناور فرمان په وړاندې ولې خپله وسله وغورځوله؟ لکه چې هېر دې کړل ماریا، ته ما هغه وسله نه وای غورځولې، نو ته یې وژلې. ښکاره ده که زه مړه شوې وای نو تا هم خپل ملګري سنګوریان نه شو پیدا کولی. د دې دسمال له امله مې ونه غوښتل چې ته مړه شې. خدایا دا دې ولوسته؟ و مې لوسته. و درېګا ډاکټر، و درېګا، و درېګا. هاو و رسیدو. سامادا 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 و درېګا. و رسیدو ډاکټر. سامادا سامادا خدای دې لوستې دې اسمه چې لیکلو هغه ټول لوستې دې زه اوسو کوم خدایا. مریم وخت وخت هر درد درمان دی، هر درد ته درمان پیدا کوي. صبر وکړه کیدای شي څنګه چې ته له ما سره مینه لرې زه هم له تا سره مینه پیدا کړم. ورېندارې هغه خونې هغه کب چېرته دی؟ ما خو ته داسې بده خبره نه ده کړې چې دا اوس جاڼي یا ماشا خیره دی. څه خبره ده؟ ما خو څه بده خبره نه ده کړې. څه خبره نشته ډاکټره. Okay.
نان شوی دی والله چې ما یې نان شوی دی راغله ماشا د دې ځان تر اوسه څوک نه دی ژغورل شوی لومړی درته ساه باندې پیدا کېږي وروسته بیا ستړی کېږي ساړه نه کېږي کله چې شپه شوه نو ګیدړه او لیوان به راشي هغه وخت به بیا وګوره چې څه کېږي هغوی د څه ډول خوري څه در باندې کوي وروسته بیا به هم راشي خاتمه به شي زرگوی رازه ای چیزو ماشا در ته خود څوک نه ښکاري کیدای شي چې دا مې ډاکټره ماریا ته همدلته پاتې شه سمه ده سمه ده سرداره خبر در ډاکټر دا څه دی ګوره ماشا دا زموږ د اردو وسلې دي ته خو یو ځل وګوره زالات دی ها ماشا خدا واسلی چا دلته راغړی دی او نه په هغه چا په دې وحشیانو پلورلې دی ها سردار ورورا مو مشخوره ماشا دا تاسو لږه کړی
والله چې دا اصلي غږ دی. اصلي اصلي ګرانې ته یې ها وروره مړه کېږم مرسته وکړه. اصلي آرام اوسه، چیرته یې زر ووایا. نه پوهېږم چې زه چیرته یم، لکاب نه لري او ځای کې یم. وروره زه یې په ځمکه کې خاخه کړې یم. اصلي موږ تا پیدا کوو، مه ډارېږه، سمه ده؟ اصلي نور کسان چیرته دي؟ د هغوی ځای درته معلوم دی. والله چې خبره نه یم وروره، هاوینه او شاهینې بل ځای ته بوتلل. سهردار وروره، شاهین ته ووایه چې زه له هغه سره ډېره مینه لرم، ډېره. انشاءالله چې په آخرت کې سره یو ځای کېږو. ګرانې اصلي آرام اوسه، خپل همت له لاسه مه ورکوه، سمه ده؟ هڅه وکړه ځان پوه کړې چې چیرته یې. زر کوه سردار وروره، په زور یې په ما هغه ویډیو ثبت کړه. ما وویل چې سنګوریان ترهګریزو ډلو ته وسلې ورکوي. سردار وروره، کوم کس دی چې غواړي موږ خاتم کړي؟ مرشا څه وکړو؟ موږ نه پوهېږو چې زموږ ملګري چیرته دي. د هغوی ځای هم نه دی راته معلوم. دا وسلې هم همدلته پاتې کېږي. ډاکټره، ډاکټره ووځو، له دې ځای نه ووځو. زر کوه، زر کوه، زر کوه چې په مال ووځي. سره وګرځه جګړه نه. اصاب سخت حالات کې ده قومندان صاحب، زه مجبور یم چې هغه پیدا کړم. سردار حالت خراب دی، په اصلي په زور یې ویډیو ثبت کړې. زه له اصلي سره وغږېدم قومندان صاحب، په زور یې ویډیو پرې ثبت کړې. په سنګوریانو یې دا تور لګولی چې سوریه کې ترهګریزو ډلو ته وسلې ورکوي. قومندان صاحب، هغه ثبت شوې ویډیو هر ځای کې خپرېږي، د اصلي اقرار حالت ګډوډ کړی. زه را وګرځه سرداره. فرمانا گرانا، گرانا پتا سی شوی دی؟ دلتا سمرا کسان پراته دی؟ دولو سوری نه دلتا راوڑل شوی دی فرمانا، دا پوڑ هم دیتا زنگڑه شوی. وو وایا کنا سنگو لگی دلی؟ دو سنگوریان و قماندان
یو مصیبت جګړن دی هغه دی حالت ورسولم اسکار دی اسکار زما لپاره راغلی دی زه دې په دام کې وغورځولم دینیز بیا دې چټچټ ویل پیل کړل زه تا سره د لیونیانو غوندې مینه لرم زه څنګه تا په دام کې وغورځوم په دې روغتون کې د سنګوریانو یو ډلګی مشر بستر دی او مشر قمندانې د هغه لیدلو ته راغلی دی سمه ده جګړن سردار سندلاسه له پولې تېر شئ زه هم ستاسې مخې ته راځم دا یو امر دی سرداره پوه شوم قمندان صاحب من هم نه اوس له پولې نه تېرېږم په دې معنا چې دا ډګروال دغه جګړن قمندان دی فرمانه ته ټپي شوی یې پام کوه چې کوم عقل نه شي ډګروال باید مړ شي دینیز زه هغه وژنم فرمانه ته په دې حالت سره څه نشي کولی هغه جګړن زما ورور وواژه دینیز زه غواړم چې هغه ته تر ټولو سخته سزا ورکړم هغه مصیبت جګړن با دې پولې نه دې خوا ته د خپل ډګروال مړی په غېږ کې ونیسي پوه به شي چې درد څه ته وایي ودرېږه فرمانه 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 ودرېږه حرکت کوو فرمانه فرمانه ودرېږه ما خپله پرېکړه کړې دینیز مشاله کېږه هر څنګه چې کېږي زه به ډګروال وژنم تر څو چې جګړن ته مې درد نه وي ښودلی آرام نشم کېناستلی ډلګی مشر هم وژنم هغه ډلګی مشر داسې نه پرېږدم دینیز جګړن به نن دوه مړې غېږ کې ونیسي اصلا چرته دا هغه یې چرته بوتله ته فکر کوې چې زه به حال ووایم ها باید حال ووایې بله چاره نه لرې ګرانه ما ته وګوره ځناوره غوږ شه کم کې زموږ ګډوان ډېرې وسلې او مهمات مو پیدا کړل جګړن اوس اصلي پسې ګرځي هغې ورته مې خبره کړې جګړن چې تر څو خپل ملګري نه وي پیدا کړي چیرته نه ځي که پیدا یم کې څه یې لاسته نه ورځي هغوی به ټول په زندان کې خوساب شي څه خبره ده ښاغلی یوزا چا چې هغه وتلی ترګریدو ډلو ته ورکړي هغه سنګوریان دی جګړن دی تاسې ډاډمن یې ښاغلی یوزا جګړن سردار داسې کوم خاین سړی نه دی چې خپل هېواد سره خیانت وکړي ما ته وګوره کماقله د وروستي ځل لپاره درته وایم ووایا اصلا چیرته ده حال نه وایم حال ووایا زناوره حال ووایا حال ووایا حال ووایا زناوره حال ووایا ما ته وګوره خبرې دې وکړې کړې که حال دی ونه وایل نو دا ځل به دې په داسې ځای ولام چې په خپله ودرېږي ځناوره زر کمه حال ووایه ګوره که حال دې ونه ویل دا ځل به دې په دې سر ووایم ووایه حال ووایه حال ووایه ځناوره حال دې چیرته سنګوریان ټول ټول په هغې مخامخ غونډۍ کې دي ډاکټر راځه مریم مریم راځه ښاغلی یوزا جګړن سردار او ډاکټر له پولې نه خواته تېرېږي ښاغلیه زه هم ورسره یم ډګروال زموږ مخې ته راځي مریم مریم زر کمه مریم زر کمه Thank you.
موټر تیز کا جګړانا تا ته چې سو ګران دی هغه یو یو درته بښنه ماشا خدایا Sırma saçları aman canlar yakıyor. Maşa, daha da şahinlikle. Sürmelim sevdiğim aman yerde yatıyor. O sırma saçları aman. Daha da nazata doktora. Canlar yakıyor Mezar arasından atlayamadım Cephanem döküldü Maşra, doğru bırakın Aman toplayamadım Maşra Dalım düşmanlar haklayamadım Sürmelim sevdiğim aman yerde yatıyor Na! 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 Doktora! زرکا با ویس پاڑا زرکا با ڈاکٹر زرکا با Doktora, danazana da. Sardara, da Şahin de. Da ham Şahin de. Doktora. Thank you.
ماشا دا جلی اصلی تا لکه وارتا دا ڈاکٹر دا مڈی لگ تر لگا لاس ورازی مخ کے خورو تا سپارل چو بی مونگلا اصلی سر لگ مخ کے خبری وکڑی دا هم اصلا نشی که دای دوی سنگوریان ندی دیر شکر خدایا اون قیاوی و اپولی تنک دیشو بی آی اون قیاو از ما غنگ موابری دا کماندان صاحب اصلا ما پیدا نکڑا خو سنگوریان طول جواندی دی اوس نو منگ مجبوریو چه آقوی پیدا کو دا آقوی لپاره خفایم سردارا خود باید راشی موږ باید په سنګوریانو لګېدلی تور زر تر زره پاک کو سرداره موږ باید د سنګوریانو د ختمېدلو مخه ونیسو که نه نو موږ ټول به په یو لوی مصیبت کې اخته شو پوه شوم قمندان صاحب موږ راځو پوله کې به تمه کېږم سرداره موټر دې خراب شوی مرستې ته اړتیا لرې مرستې ته اړتیا نشته جګړه نه ځه حرکت وکړه دی ماشا ماریام مننه چې موږ سره دې مرسته وکړه دا اوس څه معنی لري موږ ځو نور نو جلا کېږو ماریام اندېښنه مه کوه د سنګوریانو د پیدا کولو لپاره بیرته راځم بیا سره وینو ماشا هغه جلی دې والی خفه کړه هغې له موږ سره ډېره مرسته وکړه ځه لاړ شه خوشحاله یې که زړه یې لاسته راوړه ماشا ځه زه هم دلته په تمه یم ما په غلط سړي زړه وبایله غلط سړی باندې ماریام ما غوښتل چې تا له ځان سره بازم خانه پا هیگم چه پتا مصیبتون رو بختشم دا دسمال هیر که دا دی دسمالی که نه تا پوری اڈانه لری زه تیر و تیم ستا پشوند که دی منی لپار زای نشتا ها زما پشوند که دی منی لپار زای نشتا زه هر رشای بلگو اکسرم اخیم
زنه غوړم چې د دوایم زله لپاره د کوم چا ژوند زما لپاره تبا شي لمړی ته چا ژوند تبا شوی لایلا ممړ کېګا لایلا وزغما میرمنه مې د واده پښپا کې ترهګارو لخوا وواژل شوه نور زنه غواړم چې بل څوک زما لپاره خپل ژوند له لاسه ورکړي ته پوه شوې زه نه یم تېروتې ما چې په دې دسمال کې څه لیکلي هغه ټول تا پورې اړه لري ګاروال چیرته ده ودرې ګای خپل وزن مو وګرځوي زاده سنگوريانو ته ډاله کمانډان جګړن سردار مارټین خپل وزن مو وګرځوي په ګوندو شي ماشا څه خبره ده دوی څه وایي ها دا ګاروال چیرته ده خپل وزن مو وګرځوي په ګوندو شي بل ځل نه وایا راشا واخله راشا بګوندوشي بګوندوشي خبر را ده ډګروال چیرته ده خغله یوز دلته څه خبر را ده جګړن سردار مرد ته او ډاکټر هوا سره د خیانت کول په تور نیول کیږي ته څه وګه ها درته وایم ډګروال چیرته ده موږ د پېښې په ځای کې یو شپږ کسان شهیدان شوي دي ډګروال سخت ټپي دی پټګروال بریچ شوی نه دا سین نشی کېدلای دوی ونی سې بریډو شو څنګه ونی سې ماشا موټر ته پورته شه هغه تختی ویلی سي دا مریم ده ماشا دا جلای نه را پرخته چې ډیر زړه وره ده افنین جلای ډګروال چې کوم بریټ پلان شوی وو په هغه کې دوه ډلګي مشره او څلور کمانډویان شهیدان شوی ډګروال یو ډلګي مشره او دوه کمانډویان په کې ټپيان شوی بریټ کون کې په تخته بریالي شوی دي نورو جزئیات ته پته نشي دا څنګه وشول ډګروال خو د کمانډان سره مخته تللی وو ګوره کمانډان سره خیر دې حساب خرابې مکو ما میشه زر کومات یو خبره پیدا کا زر کا زر کا زر کا لکه سابو کې کمانډان سره ډګروال دلته راولي صبر ولره رايوست کمانډر صاحب
کماندان صاحب لاره خوشی کئی کماندان صاحب کماندان صاحب کماندان صاحب اسکار ده نه نه پریک دی کار را داشت ڈاگروال هم دلتا دی ڈاکتر ماشا کازا مکده نیوالو پریکلا شویمی نولا دی دروازه نه ده نه که دل سخت دی دشا دروازه نه ده نه که گو تپی دیم رسته وکای تپی نه تپی سنم راستا کول زمو کار دی زر کمائی زر کمائی ناسه نه چه مل شمائی وی سخت تپی شوی زره باید ویسو ساما دا ساما دا زر کمائی زر کمائی زر کمائی بیڑا وکی زر کمائی هیچان دیکھنا مکو تا مخ کشا ملگرو دا وقت لی زر کمائی دا ویسی ملگرو زر کمائی زر کمائی حالانو زر کمائی زر کمائی سما ده جوندی وسای دلتای دگروال را وستای هغه په کومه کوټه کې دی پوهیږې نه نه پوهیږم خدای دې له تا سره مرسته وکړي ما دا کسان چېرته لیدلي دي په هر حال خبره ده کمانډو یانو زر کوي طرح کړو پر وختون برید کړای دی زر کوي زر کوي مراسته وکړي زر کوي حالانو مراسته وکړي زر کوي زر کوي زر کوي مامیشا کمانډان صاحب کمانډان صاحب لږ پاتې چې زه دې مړ کړای و زمریا مامیشا ته دلته څه کوې ها صبر وکړه زمریا مه ژاړه مه ژاړه ولې ژاړې را وړاندې شه اوس د ژاړلو وخت نه دی دلګی مشر همدلته د قمندان صاحب حالت یې بیخي خراب دی ډګروالې هم را وسته دلته د منډې خوندې پروت دی تاسې هره شیبه په تلویزیون کې ښایي خیر کې دا څوک دی ته دلته څه کوې کماقلا مامیشه څنګه یې پخوانی طرح کړه هو زه یم مامیش ته راته څه ویل لرې نه هېڅ هم درته نه وایم ټوکې مې کولې راځه غاڼه راکړه غاڼه راکړه ګرانه ټوکې مې کولې ټوکې سمه ده پخوانۍ خبرې هېرې کړه زه درته یوه ډېره مهمه خبره کوم اصلي موضوع ته راځو دلګی مشر څنګه دی حالات یې ښه شوی او که نه د پخوا غوندې اوس هم سب خرابي کوي مامیشه دا معلومه ده چې په ډګروال چا برید وکړه په خبرونو کې یې وویل د فرمان په نوم د یوه ترهګر نوم یې واخیسته په دې معنا چې هغه زناور نه دی مړ شوی کارا دا هاگه سرده دو سنگوریان و قماندان جگره سردار ده هاگه جگران چه فرمانی ویشته لی امنیتی مرکز دای مهربانی وکی ولی زیو خبر لرم قماندان صاحب زم آقا گوری قماندان صاحب زیم سردار قماندان صاحب دا اصلی به اقرار سره
سنگوریان په سخ مصیبت کې اخته شول سرداره. پوهیږم قومندان صاحب، زمونږ مخې ته چې کومه ډله راغلې وه هغوی هم زمونږ د نیولو هڅه وکړه. چا چې په ترهګریزو ډلو وسلې پلورلې هغه زموږ کوم لوړ پوړی چارواکی دی، د دې لپاره چې خپل ځان بې ګناه ثابت کړي د وسلو پلورلو تور یې په سنگوریانو ولګاو، زموږ په اردو او دولت یې تور ولګاو، زموږ عزت سره لوبې کوي. هغه وسلې موږ ولیدلې قومندان صاحب، هغه ټولې زموږ د اردو وسلې وې. زمونږ منځ کې خاینان شته. هغه خاینان پیدا که سرداره، که وروستۍ دنده دې هم شو هغوی پیدا که، که نه نو هغوی به موږ ختم کړي. آرام اوسئ قومندان صاحب، امر مو پر ځای کوم. رازی قومندان صاحب، زماره جلیل تا معلومات ورکړه سمه ده، سلام هم ورته ورسوه. کاش چې هغه مو یو ځل لیدلی وای قومندان صاحب، هغه به ډېر خفه شي. وروسته بیا راځم سمه ده مامشا. سمه ده قومندان صاحب. هغه قومندان صاحب، زه همدلته اوسېږم که کوم امر او خدمت و نو ماته یې ووایې زه یې کوم. ګوره مامیشا ملګریا، ستا د عسکرۍ دوره خلاصه شوې ده، ته نور دلته څه کوې؟ لکه چې ځان ته مصیبت پیدا کوې. لاړو، د خدای په امان. لاړو زمریا، خدای په امان. تیروتنه مو وکړه چې وتښتیدی. ما ته وګوره، ته څوک یې؟ زه څوک یم؟ زه د دې سیمې امنیتي مشاور یم. امنیتي مشاوره؟ ته د دې سیمې حالت هیڅ نه وینې؟ ها؟ امنیتي مشاوره ستا غوندې وي؟ ها؟ ته د کچه خرچوای امنیتي مشاور یې؟ ها؟ دوی ونیسئ، زر کوئ، زر کوئ. صبر وکړه، صبر وکړه، څه خبره ده؟ شاته لاړ شه، شاته لاړ شه، زر کوه. مونږ په غرونو کښې ستاسو غوندې ډېر اور لګوونکو ته اور اچولی دي. اور لګېدلو نه وروسته ټول په ایرو بدل شوي او خاورې شوي دي. مامیشا قومندان صاحب، زه به له تاسو سره ګورم. ماشا برید نکو، موږ بېګناه یو، که برید مو وکړه ګناهګار ګڼل کېږو. څه خبره ده؟ هغه ونیسئ. اولی سے در کوئی حرکتو نکے سیما کے گڑ وڈی روانا دا لدولات سرا خیانات کی گی جاسوسان خائنان حوال دن نورین سرا مخ کبی تا خبر یا کنام لکا چو پدے کارونو کتا ہم لاس لارے ماتا ہو گورا کھا پدے کارونو کتا لاس وی نو لمانا وڈار شا پوشوے لمانا وڈار شا ماشا ماشا زرکوانا زشیزو حرکتو نکی دل دراشی ادھرے گئی تسلیم شی تسلیم شی زرکوائی منڈا کئی وستا دیو غرزاوا زرکوه زرکوه وسله دې وغورځوه سمه ده آرامه اوسئ غورځوم یې تا ته وایم وسله دې وغورځوه
پخوانی وقت بسه دیر خواهد شد. سرکاوی سرکاوی راسای منده که راسای جوانده یو سیزمه را یا ما تاو گرم همیشه ملگریا تا هاگا اور لرون کشن لکم زاین پاید اقلل چمرا چپ توالای دینی والای و دسه شو اور لرون کشن ملگریا هاگا چو چی ده موتر مخی دیوا چمال هاگا ماو چول تاوی سامده دازه مکس دی ولچکونا پر احتیاج ہے زہ حیران شوم والے حیران شوم زکا جے تے واں ڈیرہ زڑا مارا چلائی وا کھاتے لگا راما اوسا تا چکا وین نہ وینے حالت دے مینے دروازے پ ول چھ خلاص اون اوسا ر خلاص ہے گی تے والے مخانی سے مل کریا کلا چ داسے واپس ر پورے سانہ دے چتا ولی دلا نو ور سرا کار مالا پریک دے چ دے مینے وا دروازہ خلاص ہے او دے کینے وا دروازہ و تڑن چ پوش میں ڈاکٹر چ خبر ا دا اہ ہت خبر ہم نہ دا دم اپس ڈیر خپا شوای و از خویا او کسڑا ہم ز کہ ہر چوک ر اپس خپا کی گی دا ہم ر اپس خپا شوای و ہم دارن گدا مل کریا دیکھ من شوای و لما نے پختنا و کلا چ چکاو ڈاکٹر مونږ یو ډارمن ځای ته ځو مامیشا ته هم د ډاکټروالو او جلیل څنګه تلل شه سماده ځه لاړ شه لاړ ورو تختیدل زر هغه څنګه را وژغوره هغه تا هغه کسان وخیا چی دا هغه موټر نه وسلې کته کولی هغه باید دې ته اړشي جګړن ته خبر ورکی څه خبر ده خاغلی کوم څه پښتنه مکوه څه مجد درته ویل هغه کار وکه اورم خاغلی جګړن سردار وا پاغي دی په بریټ وکی په یو غشي د وخکار کوم هغه خبريال چې د هر څه پاړه ډیره څړنه کوي هغه حل ته ولېګا ورته وایي چې سنگريان وسلې لیکدوي پوښوي اوس نو کار جوړيږي زرکوا تکړه شاسلی مخکله دې چمړه شي خپل ورستۍ دنه دې پر ځای کا خپل قماندان په دام کې وغورځوا مڈارے گا جلائی زلہ تھا سرم راستہ کاوام زلہ ترکمانیم زلہ دیزائی تیرے دم ومیلی دل چھتے دل تخا خکڑے مڈارے گا ہیچ مڈارے گا سابر وکا لگ نور ہم سابر وکا مخیلی دی چې هغه ځناور دلته راشي موږ باید لاړ شو زر کوه ګرانې همت وکړه ځه لږ نور هم باید بیړه وکړو اورورا زه باید پولی ته لاړ شم یو ځل دې ځای نه ووځو زر کوه وخت مزای کوي بیړه وکړي بیړه وکړي زر کوه وای ټولې وسلې باید زر کته کړ کنه نو تاسو یو هم شو نه بریک دو په خبره پوه شوي Thank you.
هغوی څوک دي؟ ورپسې مه ګرځه، چېرته چې وسلې وي دلته یې راوړي، دلته نه ودرېږو زو. وحشیانو بیا د دې هڅه کوي چې د تور په موږ ولګوي. کومه مخابره یې تلیفون در سره شته؟ شته، واخله چارج هم لري. ته هم دلته په تماشا، زه زر بېرته راځم. هم دا وسلو ترکیه نه وسلې راورسېدلې، کسان وسلې ښکته کوي. هر څنګه چې وي اوس خو د دې کار تور پسې ګوریانو لګېدلی، اوس نو ډارېدلو ته هېڅ اړتیا نه شته. وحشیانو د خپل رضالت پړه په سردارونو راچوئ. تلویزیون را خانه ما گارم چی چه خبر دی مشا؟ گارم مشا دست نقرار با خامه خامو ختم که ها سابر که دکتر دو خدای پا مرسی سر البته چه ده حالی والا را پیدا که بو تاسی تمه ده خورلو پا رو ستایر کرل چوم را خب بوی رنگای پرکتیا چه از آس خبل جان نشم کنترول اوالا تا ستایر کری دی جلائی کور که نور سده پخوله لپاره نول تا پا ده پا هیگه چه تا چوائه یعنی چوم رخ خوانه ده تایر کنی بیا هموه چه نور چه کور که نوه گوره زه در تایو چوائه که انسان تا خوانه پا وقتو نرسیگی نو حقه تا ده میده نروغی پیدا کیگی کلا چه ده میده نروغی ورد پیدا شو نو انسان کم زوره کیگی تا پاشوه جلائی ما شا هم دا سنه دا خوانه تایر کنی زر کور ازا چه وائه خرو جوان دایو سی داکتر را لده ورستا زتا ستا خواره تایارو مرشا هاگا و گورا مرشا هاگا و گورا دو سنگوریان و قماندان جگلن سردار مارچی سوریا که یه پراتال اجازه عملیات تر سره کردی او تر هگری زدالو تا یه وصله ور کردی اوز محال پا ولسواله کدائی دو جگلن سردار مارت او دو هاگا در دلی دو نیولو پریکلا شوی دا دو همدیل عملا امنیتی زواکونه حسا کبی چه هاگوی زر تر زره ونیسی خواه نانو ملا چل دیر غسه نخوار خورم ماشا من بالا دی مصیبت نڅنګ واژ غوړل شو سردار ورور اجل دې جواب راکا سردار ورور زه خیر په اصله ګرانه ته خای ها زه خایم ورور زه له هغه زناور نه واژ غوړل شوم خو دلته ولو بروانه ده دلته له موټر نه وسلې کته کوي زما له قرار نه ورسته د دې کار پړه پتا باندې چول کیږي ورور دې وسلو دې کته کول پر مهال انزورونه هم اخلي اصله هاگوی چوک دی ها؟ چوک دی؟ پا موتر دی اصیف ترانسپورت لیکل شوی دی قماندان صاحب حدس کام چی؟ دی تلیفون شمیره بکرم دی تلیفون شمیره اصله سامده تا حال تا ما پاتی که گه سامده لحاق زای نظر و بوزه پولی تراشا چه تا چارتیا بی منگ حاقا تر سرکه بو خاقل یوزا زیم آیشا کم زایمو چه خودو لیو حالتا یم یعنی کور که یم خدا جگره نو داکتر و تختی دل حاسا وکا چه لحاقوی سرادی کتینگا کی نورنو زن اغوارم چه جگره نو سارم دیر وقتی گی چه تل ما سارا کار کبی تو اس ولی داس خبری کبی تر تو چه مادر تا نوی ویلی کانا اخبال دنده مخی تبلا خو دنده ده معلومه او دیر مهمه دایشی نور دیر خبری مکاو بس مونگ ده دوازه لیوش غوره لو خبال جوانده لگو اکسر مخ کن جوانده یوسه استاله پار زن خبال زن قربانه ولیشم
څه خبره ده سردار هغه طرح کې ریزو ډالو سره ته ساړی کې لري دا ټول چټیات دي زل چا سره اړی کې نه لرم پوه شوې کوم کاسه شچ ترهګارو ته وسلې ورکوي په منځني ختیځ کې له ترهګاری زو ډالو سره هم راسته کوي او اداره کوي خدا سه ښکاري چې هغه د هیواد خاین په دې کار کې نیول کېږي غواړي د خپلو کارونو پړه په بل چا واچوي موږ هم په سوریا کې یو هڅه کوو چې هغه پیدا کړو خو هغه هڅه کوي چې موږ ختم کړي پوه شوې زه په تا باور کوم سرداره له خپلې مېرمنې سره د ډېره مینه درلوده د لیلا د مړه کېدو نه وروسته له هېچا سره مې د هغې په اندازه مینه نه ده کړې په یوازې ځان ستونزو سره مبارزه کول سخت کار نه دی که هڅه وکړې چې بیا مینه وکړې ماشا څه دې وکړل ډاکټر ها ډاکټر ماشا دا وګوره اصلا هر ډول وسلې او مهمات ورکوي څوک چې دا کار مخته بیایي هغه د سنګوریانو ډله ده ډاکټر اندېښنه مه کوه د خدای په مرستې سره دا ستونزه حلوو انشاءالله چې د اصلې له برکته یې حلوو ډاکټره زرکه وروره پولې ته نږدې او ځای کې مې خوشې کړه ډېر ښه سنګورې ډېر ښه هر څه د ډېر ښه ترسره کړل آفرین زناوره اوس نو ستا جګړه نه هېڅوک نشي ژغورلی هغه ختمېږي زر کوئ دا ونیسئ موټر کې وغورځوئ کوم ستونزه نه ښکاري ماشا دا د یاسف ترانسپورت مسؤل په هر څه پوهېږي ډاکټره هغه ژوندی نیسي سمه ده سمه ده ماشا خپل قومندان دې په خپله په دام کې وغورځوه سنګورې تزړه کې ډیره پاکه ها څه خبره ده څه خبره ده دا څوک وره وی ها دا سوریا د قومندان هر څوک پکې سرزوري کوي دا څوک وره دی ها زر کوا سردار وروره سردار وروره خیر دی هلته مزه مزه سردار قماندانه سردار قماندانه دی مسله پام کوا چې هلته لاړ نشي پاک ته څه کوي ها ګوره تل خپل حته واوخته غوړې شو وشل شي ها یو اوسه په واچه د تخته دوه په حال کې ولاګی دا مړه شو اصله ګران ته چیرته یې له پولې نه تیر شوې سردار وروره زه هم دلته يم هلته لاړ نشي دام دی خلیشو خلیشو سردار وروره ته نور خپل حته واوخته سردار ورور ده ختم شو سنگوره خود بلا حق نه مخ مردار شه چه خبر ده آنی او سو کشتله هم نشی دا سه کار چې زبای تا خو زوروم سنګوره د دې خلوت اړای وې تړای
اصلي گرانه څه خبره ده ته چیرته ها اصلي له پولی نه تیر شوې ماشا مالا چې په دې کار کې کومه خبره شته فکر کوم چې مخته کوم دامې خودل شوې و با ګورو چې څه خبره ده راځه بیړه وکړه یالکانو موټر باید حرکت وکړي زر کوئ وخت مه ضایع کوئ بزای هڅه ما کاوه زناوره هیڅوک هیڅوک تاله مونږ نه نشي ژغورلای ته نو لا څوک ها زه هغه څوک يم چې تاسو د هر څه پړه په ما اچوئ د سنگوریانو د ډلې قومندان جګړن سردار پدې څه کاوه سوریه ته لګای ته څه وای ځاله دې ځای ورک شځه دا موټر له وسلو نه ډک دی همداسې ده زه وسلې مسلې نه پېژنم زه ترانسپورت لرم موټر لرم هر څوک چې وغواړي زه یې مال لیږم وګورئ هلکانو دلته راشئ دا سړی مې له مخې ورک کوي دا څه شي لپاره راغلی کم عقلانو ځای ورک شئ ورک شئ که نه نه چې آرام کوم ځای ورک شئ ورک شئ ما ته وګوره زناوره سوریې ته څوک وسلې لیږي ها نه پوهېږم ګوره ماشا ته د دې شکل ته وګوره بېخي یو ځناور ته ورته دی حتما همدا یې لېږي ته لږ دې خوښه چې ژوبل نه شي زه یو ډز ولاړم او ولمې ویبله دا دی ولمې صبر وکړئ صبر وکړئ زه یو غریب کاره سړی یم ما یوازې د موټر په کرایه نیولی څوک چې سوریې ته ترهګرو ته وسلې لېږدوي هغوی بل څوک دي ما ته وګوره هغوی څوک دي ها د دې موټرو کرایه څوک ورکوي څوک سوریې ته وسلې لېږدوي هغوی مې وژني ژوندی مې نه پرېږدي په هغوی د هېچا زور نه رسېږي ګوره فکر کوې چې هغوی دې وژني خو زه دې نه وژنم ځناوره حال ووایه که نه نو په دې سر دې ولم حال ووایه سمه ده سمه ده حال ووایم وروره آفرین سنګر ونیسئ حال تا کوم کاس ده ډاکټر کار وشو تدلت سکاوی ها څنګه چې مونږ وختل بیخي حماسه وشوال یاسف مړ شو پراته له دینه چې ژورنالیس پوشي د جګړن سردار او یاسف انزور یې ښه ښایسته اخیستای دی د ثبوت لپاره بیخي ښه دی ټلیفون خبري حالت ورکه خبري وکه بله بله غواکشه د جګړن سردار او یاسف انزور د چا خسته ده د هغلان دی کوم لیکنه چې زه در لیکم هغه ولیکا نوې دنده دې هم ده ته پوښوي په خبره ما ته راکا پوښوي پوښوي ژورنالیستا زه په دې ډیر خپه هیګم چې څوک په چا وسلی پلوري که تاسو غواړئ چې هغه هیواد پاله جګړن سردار سنگوریان ختم کړي نو زه د دروغ خبر نشم لیکلای څه چې حقیقت وي هغه لیکم آزاده پلار مونږ راغلو مونږ بازار ته تللو آزاده تاسو د باندې پتا ماشي زرا زم سما د آزاده راځي بچیانو راځي مخکې شي بچیانو ها دا د میرمنو بچیانو وال د جګړن په اړه باید خبر ولیکل شي کانا نو میرمن او بچیان دی وشل کیگی جورنالیستا زمال حمله پا دمکی و غرز دل
خدایا خیر دې ته ماته د هلې ولاره وخیا مهرباني امر وکړئ ښاغلیا هغه نجلۍ درسره ده هو راسره ده ښاغلیا هېڅ اندېښنه مه کوه ښه ده پام کوه کوم لیونتوب نه کړي که نه تا به ووژنم له هغې سره مې کار نه دی خلاص امرم پر ځای کېږي ښاغلیا امرم پر ځای کېږي دا سدي ملګریا قماندان سب قماندان سب ورسپانه استا او دیاس لیلان زورونه رکه دا قماندان سب موبایل ما تراکم همیشه قماندان سب دلګی مشه غواړی چې له تا سره خبرې وکړي موبایل ورکوم قماندان سب څه خبره ده کوم کاز غواړی چې ستا او د سونګوریانو نوم بد کړي ورپسې ما ګرځه زما ریا موږ له داسې ډېرو ستونزو سره مبارزه کړې جلیله ومې نشو کړی چې ستا څنګ ته راشم عملیات دې څه وخت ترسره کېږي نن مې عملیات ترسره کېږي ډاکټرې ته په تمه یم که په ما څه وشول حق دې راته وبخه قومندان صاحب بخلی مې دی د خدای په مرسته سره ښه کېږي زما ریا سمه ده اندېښنه مه کوه مخ مې ټوټه ټوټه دی قومندان صاحب آن خپل ځان ته هم کتلی نه شم جلیله اندېښنه مه کوه انشاءالله چې بیخي به ښه شي سمه ده ماشا موږ تبا شو ماشا موږ تبا شو تبا شو ماشا والله چې تبا شو جلیله وروره زه دې بیا پوښتنه کوم سمه ده څه خبره ده ډاکټره هغه ماشا خیر دی ته خو یو ځل دا ورځپاڼه وګوره خبره ده خغله یوزا چا چې وسلې تر ګریدو ډرو ته ورکړی هغه څنګه ګریان دي جګړن دي تاسو ډډمنې خغله یوزا خلو به روانه کړی ده غواړي چې تاسو ختم کی ګورا ماشا هغه کله چې موږ خلته په هغه سړي برید وکړه انځور نه اخیستې دي خدای پوهیږي چې اصلا په څه حالات کې وي موږ ترې هیڅ خبر نه یو چا چې دا خبر جوړ کړی هغه پارڅ پوهیږي د ژورنال ځای پیدا کول ډیر آسان دی مریم دا کار جدي شو اوس نو دا کار مونږ پورې اړه لري نور نو زه نه غواړم چې ستا ژوند له ګواښ سره مخ کړم ته هم دلته پاتې شه زه هم له تاسو سره ځم مریم نه سردارا ته نور نشه کولی چې زما مخه ونیسې ته تر اوسه په دې خبره نه یې پوه شوی راځه مخکېشه مخکېشه ځه تېره شه تېره شه نه نه وزه جلی زه ولی با خولدم ولی با خولدم زه با خولولم سردار اروری پتم که وچاوه زه باید سردار قماندان وشکورم خدایا خدایا دل ما سره مرسته وکه حرکت ونکی
جګړه نه اسامه ده انا ما وسی ما مر خطا کېږي کومه خبره نشته مونږ تاسو ته ځان نه رسو یوازې دومره غواړم پوه شم چې دا خبر چا جوړ کړی ګوره کماقلا لکه چې ته په خبره نه پوهېږې که حرکت دې وکړه همدلته نه وژنم پوه شوې ما ته وګورئ بل ځل ته پوښتنه نه کوم دا خبر چا جوړ کړی ښاغلی آزاده خبر جوړ کړی هغه د دې ورځپاڼې مسؤلیت په غاړه لري زه آزاد چیرته پیدا کړم کور ته لاړه ویل دې یو څه مودې لپاره نه راځم د خپلې کورنۍ سره چیرته ځې ګوره مشه دا ښکاره خبره ده چې هغه حتما د تښتېدلو لپاره چمتووالی نیسي د آزاد کور چیرته دی زرکوی بیڑا وکای زرکوی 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 خبر ده آزادا مال دمره بر خطای مو هرته د سلپاره زو موټر ته پورته شی ورسته بیا خبرې کو حالې زرکوی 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 پورته شی زرکوا پورته شی پورته شی زرکوا ټلیفون په کور کې پاتې شو ته موټر ته پورته شی زیر اوړو زرکوی شترنګ ته کینا ها ژورنالیست چیرته لاړه ها دوی لکم زنه پیدا شول مونږه ته سالوي ختم نمبر کور لټو هغه کور بوي زر کوي لګه بیړه وکای دا جګلان دی ماشا هغه ژورنالیست هم دا سړی نه وي وګوره چې څومره ور خطا ښکاري ها آزاد موټر چالان کا زر کوي موټر چالان کا هغه کما قلت وای موټر چالان کا موټر چالان کا آزاد موټر چالان کا صبر وکه پم غوښه موټر چالان نه کې بچانو آزاد صبر وکه نه صبر وکه صبر وکه خوشی میکه خوشی میکه خوشی میکه نه موټر کې مې مېرمنو بچان ول خوشی میکه بچان مې مېرمنا مې بلالا بلالا خوشی میکه بچان مې نورافشان بلالا بچانو بچانو بلالا خوشی میکه د آزاد ژورنالیست د کور مخې چې په کوم موټر کې به میچاودنه شوي په هغې کې د یاد ژورنالیست میرمنه او دوه ماشومان مړه شوي ویل کېږي چې دا به میچاودنه د سنګوریانو قمندان جګړن سردار مارد لخوا شوي ځکه چې آزاد ژورنالیست په دې اړه لیکلي وو چې هغه سوریه کې په ترهګریزو ډلو څه خبره ده خدایه سردار ور بېخه تبه کوي شاته لاړه شه خواړه مې درته راوړل کینا کینا یو سات وروسته وژل کېږي دا دې وروستی خوراک دی وی خوره ودرېږه لاسونه خو مې خوشېږه کنه څنګه خواړه وخورم توبه آزاد ژورنالیست سیمه یو نامتو ژورنالیست شناسیږي
چې د یوې ورځپاڼې مسؤلیت هم په غاړه لري. امنیتي ځواکونه هڅه کوي چې د دغه پېښې اصلي عاملین پیدا کړي او د قانون منګلو ته یې ودرېږه سره وره ودرېږه. صبر وکړه، زه په ډېرو شیانو پوهېږم. ګوره، زه له تا سره مرسته کوم. ما ته څه چې ته په ډېرو شیانو پوهېږې؟ مرده روم دی، مرده روم دی زناوره. صبر وکړه، صبر. دا څوک دی؟ دا خو هماغه سړی دی. د څه شي دنده مخته بیایي؟ د آزاد ژورنالیست مېرمنه او دوه ماشومان په یو موټر کې د ځای پر ځای شوي بم له امله مړه شوي. دا پېښه د یاد ژورنالیست د کور په مخ کې شوې ده. ویل کېږي چې دا بمي چاودنه د سنګوریانو قمندان جګړن سردار مرشوي. د هغو خیانو ډېر ازالت ته وګوره، هلته یې د آزاد بېګناه کورنۍ ووژله. اوس یې پړه پته اچوي. ماشا، دا رزالت دی. نور نو باید د دې کار مخه ونیول شي. زه تباه شوم، کورنۍ مې ختمه شوه. چا ته چته کار کوې؟ د هغوی کار دې ولیده؟ ها، زه هېچا ته کار نه کوم. ما ته یې د خپلې کورنۍ په وژلو سره ګواښ وکړ. دا چې تا د هغوی خبره ومنله، نو ولې ستا کورنۍ وژله؟ ګوره ګرانه وروره، تا کې کومه خبره شته؟ شته یعنی خامخا په څه پوهېږې؟ موږ ته حال ووایه. په څه چې پوهېږم، هغه به له تاسې سره څه مرسته وکړي. ژورنالیسته، خیر دی، ته یو ځل موږ ته ووایه. وبه ګورو چې ته په څه پوهېږې. له کوم وخت نه چې سوریه کې جګړه پیل شوې، د کوم لوړ پوړي امنیتي چارواکي په امر سره په سیمه کې ترهګریزو ډلو ته په ټنونو مهمات او وسلې لېږدول شوي دي. اوس یې هم لېږدوي. ما دا کار شیبه په شیبه د څارنې لاندې ونیوه. آخر په دې پوه شوم چې په دې کار کې د کومو کسانو لاس دی. ومې غوښتل چې پوه شم هغه وسلې چا ته لېږدوي. هغه چا پورې اړه لري چې په هغه وخت کې تاسې راغلی او د ترانسپورتي شرکت مشر سره تاسو وغږېدلی. هغوی هڅه کوي چې خپل پال بیخي ورک کړي. سمه ده، هغوی څوک دی؟ ته ختم شوی جګړه نه، ته له هغو خاینانو سره مبارزه نه شي کولی. ګوره وروره، هغوی ستا د کورنۍ غړي، بچیان دي، مېرمنه دي، وواژل. ته ولې اوس هم غلی پاتې کېږې؟ کورنۍ دې وژل شوه، تا تر ټولو ډېر زیان ولیده. غواړې چې د هغوی قاتلان بې سزا پاتې شي؟ آزاده، په څه چې پوهېږې هغه ووایه. هغه خاینان څوک دي؟ وایم یې، خو زه لومړی د خپلې کورنۍ د قاتل مړی غواړم جګړه نه. په خبره پوه شوې؟ سمه ده، پوه شوم. آرام اوسه. هر انځور کې دا سړی دی. دا څوک دی؟ حتما همدې ځناور په ترهګرو وسلې پلورلې. دا انځورونه سردار قمندان ژغورلی شي. زه باید حتما دا خبر سردار قمندان ته ورکړم. هغه خبره زموږ د کار شانې ولې وه. هغه په ډېرو شیانو پوهېږي. هغه روغ پاتې شو او ورک دی. که د جګړن لاس ته ورغلی وي، نو موږ تباه کېږو. رازیل او کم عقله انسانه، هغه دې ولې مردار نه کړ؟ هغه ژورنالیست مې پېژني. که زما په اړه یې څه ویلي وي، نو هغوی به اوس ما پسې را روان وي. ما له دې ځای نه اوباسه ښاغلی. دا د مصیبت را روان دی. د هغه ژورنالیست د خبرو له مخې د هغه ځناور کور هم دادی ماشا. هغوی دننه پرې نه دی. پام کوئ چې دننه رانه شي. امرم پر ځای کېږي.
وړاندې مه راځئ، درته وایم وړاندې مه راځئ، حرکتونه کوي، وړاندې مه راځئ، شاته لاړ شئ، شاته لاړ شئ. داسې د ډارېدو کومه خبره نشته، مه ډارېږئ، سمه ده. ماریام پام خبر. کسان لپخو غرزول لده زن اوزو چه؟ ما وش غرا کسی ونی ولو نتا هم نسی خاقلای اوزا پوشوه کنه زرکاو چیزو تریختیاوی جگران باید تاو ننیسی ماشا ماریان خاقلای اوزا چاچه دا خبریار کورانی و وجل آقا داده مردار شو زه خبر شوم چې جګړن بیگونه دی ته ورته څه مه وایه همدارنګه کله چې له دې ځایه وتلې شاته پاتې شه ماریا ماشا دا من شوی ختم شوی دی هر چا چې ویشتلی تښتېدلی تا دلته څوک ولیدل نه سرداره ګوره ماشا په اصل کې کومه بده پیښه نه ده شوې موږ خو هغه ژورنالیست سره همدا ژمنه کړې وه چې موږ د هغه د کورنۍ قاتل وژنو دا دی قاتل خپله وخته مړ شوی ډاکټره ته د دې قاتل انځور واخله سمه ده ماشا سردار قمندانه عجل دی سردار قمندانه اصله څه خبره ده ها سردار وروره زه بریالی شوم چې خپل ځان وژغورم ما سره د هغه ځناور انځورونه دي چې پته راکړې وسلې پلورلې پتا چې کوم تور لګېدلې د انځورونه د هغه تور د لرې کولو لپاره ډېر ښه ثبوتونه دي زه هڅه کوم چې د انځورونه در ولېږم اصله هغه انځورونه ځان سره واخله له هغه ځای نه زر ووځه پوه شوې له پولې نه تېره شه خپل هېواد ته راشه ګرانې د ماشین خبره ومه نظر کوه له پولې نه تېره شه ما وژنې وروره که د انځورونه در ونه لېږم نو ته هم ځان بېګنانه شې ثبته ولې وروره اصله ګرانې اصله هلته څه خبره ده اصلی خیلی گرانی دواب را کن زخیم سردار قماندانه سپای زرده انزورونه در ولیگم سردار قماندانه اصلی پام کوا گرانی سماده دکتر را زرکاو چیزو زرکاو زرکاو ماریا زه د جګړن د نیولو نه تیر شوم هغه موږ ته هغه څوک پیدا کوي چې وسلې پلوري پوه شوې د سنګوریانو له ډلې نه اصله ژغورل شوې مه خبره یې وکړه چا چې په ترهګرو وسلې پلورلې د هغو انځورونه پیدا کړي هڅه کوي چې انځورونه قرارګاه ته ولیږي ښه ده دا ښه کار دی ښه کار دی ته د جګړن له څنګه ملرې کېږه امله پر ځای کوي ښاغلی یوځه مریم آزادم له جګړن سره دی که نه هو مریم مریم ته څه کوې راځه که نه سمه ده راځم اصله او آزاد باید سمدلاسه ووژل شي مر شو هغه زناور مردار شو آرام اوسا مر شو اوس نو ورسه دی حال ووایه هغه خاینان څوک دی چې په ترهګرو وسلې پلوري دا چې سوریه کې ترهګرو ته وسلې څنګه رسېږي څوک یې ورته لېږدوي او څوک یې پلوري په دې اړه مې یوه دوسیه جوړه کړې ده په دوسیه کې هر ډول معلومات ثبوت او جزئیات شته څوک چې دا کار مخته بیایي هغه د دولت لوړ پوړی چارواکی دی هغه هم د امنیتي چارو لوړ پوړی چارواکی چې نیولی هم سخت دي هغه چارواکی بند دی ا
ډاکټر ماشا حالت یې څنګه ده؟ ډیر خراب دی ډاکټر. دا باید مړ نشي، سمه ده؟ یو څه به قذر کوه. ګوره ماشا، زه څه وکړم؟ دا سړی سخت ټپي شوی، دلته هیڅ هم نشي کېدلی. موږ باید دا ځل روغتون ته ورسوو. پام کوه چې مړ نشي فرمانه، پام کوه. له ما سره د ژمنه کړې، موږ وعده کوو. څه خبره ده؟ زه یو وزیم، جګړن سردار یو ټپي روغتون ته راوړی، هغه باید ژر مړ شي. زه ستړی شوی یم، کوم بل کس؟ ته مې پوروړې، مه یې هېروه. زما رایه حالت څنګه دی؟ ها قومندان صاحب، لږ مخکې د ډګروال صاحب څنګ ته تللی وم، هغه ښه دی. وګوره دا مې هم پیدا کړل. زر کوي راځه. د دې مریض حالت ښه نه دی. دې خواته راولې، حالت یې خراب دی. دې خواته راولې، زر کوي. ښاغلی ډاکټر، ډاکټر آغلی نرسی، زر عملیات خانه تیاره کنی. سمه ده. حال آغلی، زر کنی. پا دسته شویدی؟ پا لاسی بام تپی شوی. آغلی دکتر، حالاتی سنگه ده؟ زر باید عملیات خانه تی ویورل شی. اغلی ډاکټر لږ صبر وکړئ، جلیل ډلګی مشر له سهار راهیسې عملیات په تمه دی، لږ صبر. دا د ډلګی مشر ډاکټر ده؟ او خو ډېر ناسکوي ملګري یې. څه وایې؟ ډاکټر څه خبره ده؟ ماشا د زړه ضربانې کمیږي، ټپي له لاسه ورکوو. آزاده، آزاده زر کوه، هغه دسیا چیرته ده؟ تاس په ټپي څه کوئ؟ غلاشه خبرې ما کوه، زموږ مسله ډېره مهمه ده. آزاده، هغه دوسیا چیرته ده؟ زر ووایه. اچلا کلی کې په کور کې مې. ماشا ټپي مو له لاسه ورکړه، مړ شو. ده هغه زناور ځای هم دادی. تمنګ ته بخې مصیبات وګرځیدې؟ ها کلیوالو د معلوماتو له مخې د آزاد کور همدا دی. مخکې شئ. ډاکټره زر کوه چې هغه دوسیه پیدا کړو. سمه ده مشره.
اصله سردار وروره زه د هغو ځناورو په مرکز کې یم د هغه سړي انځورونه فلم برداري کوم اصله ګرانې حالات خراب معلومیږي څه خبره ده ښایم وروره په اړیکه کې پاتې شه کله چې فلم برداري تیاره شوه له قرارګاه سره اړیکه ټینګوم سمه ده ګرانې سمه ده پوه شوم ډاکټره زر کوئ مه ودرېږئ هغه پیدا کئ سمه ده سمه ده خیر دې مه مړ کېږه فرمانه بهوش راشه بهوش راشه بهوش راشه څه نشه کېدلی فرمانه له ما سره د خیانت وکړه زه پرته ستا د زیرې لیدلو نه ژوند نشم کولی ژوند نشم کولی ډلګۍ مشر جلیلي بیا هوشه کړی دې عملیاتو لپاره ټول تاته په تمه دي اغلې ډاکټرې تا وایم د ډلګې مشر مخه عملیات کا ته زما غږ نه اورې یاره ډاکټرې تا وایم زما غږ نه اورې زه لاړ شم ته نرسره ولېږه سردار اورورا له قرارګاه سره اړیکه ټینګوم سمه ده ګرانې سمه ده یووا زه تاسو ګرانې له ډلې نه اصله یم زه مغه غوړې د مخابرې ځنګړې کوټ دی وای په دې وخت کې ته له ما نه کوټ غوړې اون قپینځه دوام ورکړه اون قپینځه اورم زموږ په ملګرو او په جګړن سردار مو تور لګولای چې سوریا کې په طرح غریزه ډول وسلی پلوري څوک چې پرښتیا دا کار کوي دی هغه انځورونه له ما سره دي در لیکم یې وې ساتي ګرانې اوسې ښه کار دی وکړه آفرین جنای اون قپینځه ځواب راکړه اصله اصله ګرانې څه وشول اصله ځواب راکړه څه خبره ده اصله اړیکه پرې شوه ځواب راکړه اصله ون قپینځه ځواب راکړه څه وشول ځواب راکړه ون قپینځه یعنی په اصله خو به څه نوې شوي دوسیا هی ځکه نشته کې دې شي غمنګ ته دروغ ویلی وي هغه دوسیا هم دلته ده پوه شوي هغه دوسیا هم دلته ده والا چې دوسیا په ډېر خزای کې پټا کړې و کېد سامان وکړه راکا والا چې هر څه بدلته دي ماشا جګړنه تیر وته نه دی وکړه چې هغه دې سیف ته لاړې لویا تیر وته نه دی وکړه ته څوک یې زنه وره ها کې دې شیل د خبر یې کمپیوټر روخانه کا زیو فلم برداري درلې کمپیوټر روخانه کا Mm-hmm.
اصله ماشا په دې ځای ته شوې دا سينه شکې د لخدایا که خپل جګړن ته کوم څه وای لري وایا سردار اورورا پام کوه چې دې کا شپره نه دی لدې زناور نه زموږ غټ وخلا شاهین ته وایا چې زه لا غسره ډیره مینه لرم په خیر دې ما دې وبخي داسه مکو زناور پس دې انسان اسلام علی ماشا پام کوه چې داسه ونه کې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله داسه مکو زناور د ظالمانه پسار نه حسبی دن کې سزا یو او د دوستانو خوشاله یو د دښمنانو ماتم یو اصله وی وشتلا اصله اصله وروت وکړ بلې دی وکړه ډاکټره دا څه مکه وسردارا هغه تاسو وژني آی شي چی څه اصل کې لیکي دا تاسو کو کې خغله یو ځا آزاد سوریا کې دغه غره ته وسو لیک ډول په اړه کومه نوښته تیار کړی هغه پیدا کړ ماشا ماشا خلاص ولتول زناور مردار شوان مريم رواخلا چزر لده زنه لاشو دکترا سمانا ماشا اصلي ترتو شجوان دایم غاشی اخلم اخلم اندخنا مکوا ماشا مريم نشتا ته څه وایې ډاکټره ها دا څه معنا لري والله چې نه پوهېږم ماشا نه دوسیا شته او نه هم ماریا ته څه وایې ډاکټره ها والله چې زه نه پوهېږم ماشا په والله بل چې نه شته لکه چې ډار شوې ده ها لکه چې موټر ته تللې ده نه موږ خو تر اوسه د هغې ډارې دل نه دی لیدلې ماشا په دې کار کې کومه خبره شته داسې نه چې دا جلې تخته ولې وي ډاکټره زرکوه زرکوه چې ځو زرکوه چم ته وسای هم دا اوس درګې مشر سره لیکدو ما یې ونه وسیره پیدا کړې د درګې مشر نه وسیره دادا شکر دې چې جلین نه تخته ولې مریم مړه رګه مریم
سامادا داري تلو تارتيا ناشتا موك حقا جناور طول خاتم کلد ماشا حقا چکمی او می بخسر دارا داسه کار سالا پر دیر خده مدرگا ماشا حقا جلی حقا تو سیر تختاوی داسه نشی که داره Asker kınası var, hey gidi aslanlar.